بسم الله الرحمن الرحيم. السلام علیکم جی مینا والو څنګه تاسو خې امید لرم ټول بچی کې خپل پرلاش پښ ای 1 وای او ولې ونه ای کنه زکه چې تاسو ته دعاګانې کوم او د الله تعالی دې رحمت په فضل دې کرم دې په مونږ باندې نو مینا والو امید لرم تاسو هم ټول ټیک ټاکی او دا ورځې شپې ډېرې ښایسته دي ولې کنه چې په دې ورځې شپو کې خلک عبادتونه کوي الله رضا کوي اور اللہ دے منگا ٹول نہ رضائشی اللہ دے زمگا گناہ کبیرہ گناہ صغیرہ ٹول معاف کی کنا ولی چ مخ کی رمضان را روان دے اور رمضان تے منگا ٹول دے خیر سر تر تازہ خود جوش و جذبے سر آغا مسلمان سچ دے روجے پراتلو بانے خوشحال نشی آغا مسلمان سچ دے روجے پراتلو خوشحال نشی ولی چ روجے خود خپل رب سر ار ما خام ملاقات نے وی دیر خو ډېر به زموږ داسې رونه چې هغوی به دې کې لږ شانتي ټګي کوي که نه نو خیر دی کال سر روجې نه وي کال سر روجې نه وي بس صرف یو میاشت یا دیرش ورځې یا یو کم دیر شي یا یو دیر شي یا دوه کم شي یا دوه دیر شي کم زیات نو کوشش وکړئ چې په دې ورځو کې تاسو روجې وساتئ اور خپل اللہ رضا کئی ڈیر داسی کنه چې هغه نه دغه کئی روزه نه ساتي نو دا خبره نه ده زه کمی آ جاګی شته ما کې هم شته دي زه هم چې دغه ګنا پتلای ما څنګه وي انسان غلطی او کپتلا ہوتا ہے نو ما نه هم دغه کیږي غلطی نه کیږي لیکن زه دغه دای کوشش دای چې موږ یو ښه پیغام یو ښه میسج خپل مینوالو ته ورکو څنګه چې زموږ خویندې په کور کې پاتې کیږي نو هغې چې څه ټایم مازدیګرې شي ماښامې شي نو هغې لګیا شي د کور په جوش او جذبو سره اخته شي او لګیې تاسو په الله تعالی یقین وکړئ که نه چې دومره مزه کوي که نه چې یوه خور لګیې چکنی کوي بله لګیې پکوړې وره تیاری ها ها نو څه مزه وي که نه او زموږ وروڼه چې دی نو هغې په غولي کې تاویږي را تاویږي او په انګړ کې که نه یا ټی وي لانج وي یا برنډه وي هغې کې تاویږي را تاویږي او وایي چې زر کوي لاس خوځوي روجه ماتي لبا اماني دوه ګنټي وي اور زمو په لالا غان باندې را لګي دي زما کوي وي بازار کوي زر کوي شاوي او کنه وي روجه ماتي د لپ ټیم نه سکه وي سستي او دا کار زر زر نشي کولیو تاسو سستي بلاګانی نو ګور لالا روجه ماتي له دوه ګنټي دي بسر او تاسو نه قیامت راخته کړه او زمو غوښوین دي هغه کور ماشومان هم اندل کوي هغه چې دی نو خواښ خر هم خدمت پکې کیږي هغه پکې جامه پیزار هم کوي هغه پکې چې دی نو کور مالت هم کوي خپل پردی هم ساتي اور نور هم چې څونه مطلب واشنگ مشین لګوي کپڑے وینځي هغه سری کی د کور صفایانو کی لیکن زمونږ زنانه ذات چې کوم دی کنه زمونږ فیمیل چې کوم خويندې دي هغه ته الله ډېره غټه حوصله ورکړي هغه هغه روجه کې صبر او برداشت نه کار والی زموږ ډېر روحه کم په نسوار اچوي کم به بله رشه کوي نو د هغې هغه دماغ هم هغې چې دی نو کنټرول کوي لګیا یي غریبانانې په چپه خوله ارزه نو سوچ لږ ځان سره دا کوي چې اخر فیمیل هم روجه وي زمونږ د بادیګانو زمونږ د خویندو میندو هم روجه وي تاسو چې کله دماغ آؤټ شي که نه نو تاسو خو وایي چې بس چلو هماره یې روزه ہے کسی اور کا روزه نہیں ہے تو ایسا نہیں ہے بالکل لالا ہمارے بہنوں نے بھی روزہ رکھا ہوتا ہے وہ خاموشی سے سنتی رہتی ہے آپ لوگوں کو اور آپ لوگ یہ جو ہے بولتے جاتے بولتے جاتے بولتے جاتے لیکن شام میں پھر کیا ہوتا ہے جب روزہ ٹوٹ جاتا ہے نا تو پھر لالا مسکرا کے بابی کی طرف دیکھتا ہے بابی کی طرف دیکھتا ہے مسکرا کے وہ اسے اس وقت بابی کا غصہ ہوتا ہے نا ہائے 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 پھر لالا بیچارہ جو ہے وہ مسکراتا رہتا ہے اور بابی اس کو لفٹ نہیں کرتا اور ایسا ہی کرنا چاہیے کیونکہ وہ روزے میں بھول جاتا ہے کہ بابی کا بھی روزہ ہے نا جی مینا والو دا خو د ژوند خیسته خیسته خبرې دي کومې چې موږ تاسو سره کوو ولې کنه چې ژوند الله تعالی ډېر لوی نعمت دی او په ژوند کې چې لږ مالګه مرچکې نه کړو نو خوندې سي وي نو په دغه خبره باندې به موږ چې دی نو لږې لږ شانتې دي دغه کوو ولې څه چې تاسو په خدای کې لوبې کړه لا روزې ته ورځې شته د خیر سره زما اوس نه
چدين بس دون دغه د کنسي الله رمضان برازي اور زو بلګي م کچن کې زو کار کوم زو دغه کوم رمضان د پر تیاری کوم او به چې سهري کې پاسي دا غل ابي له مزي وا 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 جي د چا بي بي پراټه پخکړي د چا بي بي به ورل چې دینو خستا جواره پخکړي اور ډيري بندي به ورته وي چې جوار روټه مخره پراټه مخره بچي د ورځي بتګي شي هاي الله زمون د مند د مينې نه قربان شي خوش قسمت دی آغا رونا آغا خوین دی چی دا چا مور دا دا چا عبای دا چی عبای جوان دایی کنن رکش غمونا دا سی لگی چی جنت دی پا دی دنیا چی عبای دشتا دی مور دشتا دی چی مور دی نایی دا سی لگی چی بی مقصد زندگی تیری بس زه نور تاسو ته څه ویم د مور باره کې چې زه ډېر هم څه ویم نو کم دي ولې چې مور مور ده د مور د خپو لاندې جنت دی مور رحمت دی د مور ډېره غټه هستي ده معمولي غوندې دغه ورکوم ټچ ورکوم دلته د مور هغه دغه ته زما کور پتا جنت دی ما د پاره زما کور پتا جنت ته ما د پار فرښتای ژوند به تا نام زحمت ته تد ژوند د غر چینه تد ژوند د غر چینه محرومی دغی قدر وکړ ولې چې مور مور وي زما په نصیب نشته خوش قسمت دی هغه رونه خویندې پوره پوره ټایم ورکړي خپل مور او پلار ته چې څه وایي هغه واورئ اوکے دخ پل چلو واو رہی داغی پہ خبر آ رہی دو کہ آواز دے جنوری سے مشم ویلے انہیں والوں کو ڈاٹے دس تو کیمرہ کی زما دیہ کر رہی نو زیادہ مور پن بانے ڈھیر کمزور ہے زنن تا سرا ولی خبری شیر کول غواړم څه رمضان راځي څونه خوشحالی سو ده دغه سره مو تاسو سره به وکړو زه په رمضان کې سحری کې هیڅ نشم خوړی هیڅکله بس یو عادت نه دی زما نفل وکړم یا څه ذکر د الله وکړو زما مور ای به یاد په یو ګیلاس یا د مینګو جوس په جوړ کړم ته به وروړو البته به ټول ورځ بیا څنګه تیرې دا اوس که هغې به پخپله په اوبو ونیوله ماته یاد په یو ګیلاس یا د مینګو جوس یا د ایپل جوس دا به ماته راغی مور د الله تعالی ډېر لوی رحمت دی منم موږ غلطي وکړو مور ته الله دومره غټه مرتبه ورکړي چې زموږ ارے یو غلطي معاف کړي زموږ نه څه کوتایا نه وشي
مونږه مور معاف کړي. کله چې مور مور ده مینه والو زه نوره مخکې تاسو سره په دې باره کښې نشم تلی. زمونږ ډېر مینه وال دي زمونږ پروګرام اوري ډېر شوق سره مونږ ته کمنټ کوي نو ډېره مننه خوشحاله اوسئ. زمونږ یو ورور دی عمران مسافر دی ډېره زیاته مننه خوشحاله اوسئ. زمونږ بل ورور دی موسا ډېره زیاته مننه. ذاکر ورور مونږ ته دعا سلام کړی ډېره زیاته مننه خوشحاله اوسئ. زائد ہیلو مونږ ورته وایو ویلکم په خیر راغلی. ډېر ورور مونږ ته کمنټ کړي دي او اخیری کښې به دا درته وایم چې د چا مور شته نو د هغوی ډېر زیات خدمت کوي او که دا ټایم میندې زما پروګرام اوري نو ورته یې ما ته ډېره ډېره دعا وکوي ما ته ډېره زیاته دعا وکوي. زه ستاسو د دعا محتاجه یم. ډېره مننه خوشحاله سئ. والسلام.